ډیر سپګتونه مزایدونه دا وخت موږ دا اندوارلان سره پکې فکر راغلی د نقید د یو کټ کټ پرو په نامه سی او اور دا وخت موږ بچن باندې کړی دی چې ان شاء الله قریب 10 منټ بعد به پوځي اور دا د خوبصورت او په د نظر دا یارانو مسافرانو ډیر ټول کالک اور ماشا الله دا وخت شو وریا زمرانه او یاران چې د کټ کټ سره ډیر پنده کې او ډیر انجویمنت کوسم.